څنګه چلله سره شو جاز کې اخر کی سره تو کا سر بچا یو پیرا پجاس کتلم د دې زګینا سعودینا سعودینا پجاس کتلم نو زمنګ سره پاغه جاس کې اجانو مو او زخه د دې دلمو غو حج کړه نو زمنګ یو آشنا کس پکیو هغه حج کړو نو هغه جاس کې خرابې دغه شو وراله سمندر بانی چلے نا زب کیوں چرے دم خوشی لگا خدے پاک میں زلدہ کڑے انہوں کلا کڑے انہوں زمان آگا اشنا چکم انہوں آگا دا حج نا دا غشاور آگا لے انہوں آگا دیر چگے وہ حالے ہوئے رے دو انہوں ماں خود یا جیسے اب تا خواج کڑے دے پاکے کتم مرش انہوں خدا دا کا جنت تو بدے خو حساب کتا ہم مائے زمان دا دا خراب دے جو ماں تے تس ہو کے مائے ککارا ہی ہم کنا بے زدی نا پی جنم مائے اس سے مائے زدی خ پی جنم تاسو جو بیا ما ته چې ما او ته خپل فلر نو ما اوس وې نه پیژنم نه پیژنم او وې نه پیژنم یار او نه پیژنم منه پیژنم منه پیژنم منه پیژنم دا غشا دا چې دا چې کو جو لکسا چې دا جاز دا شو دا جو بیا اعلان وکړي دا جاز چیرو نه خدي کول ته شو یو بس مو مونږ بوس بیا په ایر فورټ باندې دیو کو زیږه په خور جو هغه سړی په ما بسره وسمې پیژندې خدا پاک ٹول تو خیر رابطی او مرگ سڑے پلوی نہیں کہنا مخ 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 وس لگا کدا گاڑی کے خراب ریشن او پزما کا وانی نو خسی چل شورو چے وڑو کے ما عقل میں ہوں وہ لگ دی سنو چے عقل میں نو او پلار میں رہتے ہو زل کو سوکڑا کار شروع اتا ہے مے دے خپل پلار نہ بدلا لما خو چے پسے تے دا کم والا ما سوچ میں کو یار مے رشا نو سن کو مخ دے پلار لخ پل نقصان ور کو ما یو پخپل غاخ باندې می دړ دکو راو سرو مور دغه می غاخ می وټ پوج لگا خبر ابر لگا نس چنجه او نس لگا دړ و اس چل پینو جو خپل پلار ته مې زما په دې غاخ باندې درد او ډېر زیات او ټینګ کوي ما چې مې ما او هله او ما اوس ما سپټال ته دا کو بیا ډېر تکلیف تر باندې جو زما پلار ز ډاکټر لږه کړم بوت لما ډاکټر چې زما غاخ چکو نو او ما ته په دې کو نه چنجې دی او نه خراب دی یره ما دړکې نو زه په نور نه مخوا اره نو لکه وټ پوجا مې پیغه روغ دغه وستو غاخ روغ روغ لگا خپل فلال میں نقصان ہوگا ورکو بس زمان مطلب دقاو زمان مطلب دقاو چھے لگا خپل فلال میں نقصان ہوگا ورکو او آغا روغ دقا میں پی پیویس تو غاخو نو زوس فلال خو میدار لو بخی دقا دا مرد خو لگا زوس ما تا احساس تکی گی چھے لگا دا ما دیر اگا کلی اگا غلطی کری دا او دا دی خلق ہوتا ہے مچھے لگا زمان دا دی خبر نا عبرت والی چھے لگا گزارا کیا او لگا دا پلار سر سوگدا دا غنا کی لگا پلار دا دا غنا وقت تا یو بل غزو کرا تو چ سعودی ترا لے اول اول از سعودی تا مخ کی مخ کی راغل ما اول کی نو او د سینو چ لگا خو بس د قم قلتوب د وجه می دا شکل او زمنګ د ملګرو سی خان په وړو په وګبن ما دا با تاسو سپ وګبن وړ خو راځي چې په دې گاډي پوری وتړي چې زه نو سم او د ډاینو را سره چې هغه په گاڑی پورې وتړل او ما گاڑی بوجو دا شنګار منګار خود او شنګار مګه خود جو بده کې او سودې راغله کپ کپڑے د ساده غونته کې او گاڑی ما او سم دي زوړو گاڑی او لکه دې په بد حال باندې او جو ما ته دا سیخانو لپاره روټ باندې راکاږي وی دا خو دغه دې
ممنوع دي نو ماته دا روډ د پلار دی کدی نه کدی دی نو ماته معافی دنه غوړم لگا جولار اوس چې دی لار دی سعودي ته چې معافی نه غوړم او کنه او یو زمانه غلطی وشو چې دی لار او 15 منټه بعد د پولیس یو وته د غړلو ګاډي ګیر چې بیر نه نو شو هغه سړی او هغه سعودي او د غوګړې شرایط الګ ته جو ادا کرا کے پولیس را کے اتکڑی رہ تو گرزو لیدی شیشے دغه ته شاتا او دغه کرم وو بلما جو ول دکی کی کناسو ما کسان بچی تلو چالی پرچی بور کو لیا به بچا ونی زغه جو جیل مل جو التا بوت نسو زوم پا کورسو بن دغه نسو مچ اور کور شو بنگالی ول چا وڑو دننا یو ما غدا غو دا سعودي ما دا بنگالی سعودي او کا سعودي ما دا بنگالی دغه کو ته پوس مې دا سړی سوک ته ودا د سټریپک مجشتریت ته مای خاج چې وردن او چې وته وردن شوم جو ماته دا روډ د چا دی جو ماته دا ستا دی یې دې دې له موږ نه دې رنه او مای چې اوسه سوونه وای